السلام علیکم محترم لیدونکو ستړي ماشای په موکړې د پښتو میډیا څخه د نن ورځې د پیل څو تازه او زیاتو مهمو خبرونو ته بسم الله الرحمن الرحیم. شنونکي وایي پاکستان ته د امیر خان متکی سفر به ګټور وي. د یاد وزارت مرستیال ویان ضیا احمد تکل پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې امیر خان متکی به په دغه سفر کې له پاکستاني چارواکو سره د دواړو هیوادونو ترمنځ پر دوه اړخیزو سیاسي او سوداګریزو اړیکو سیمه ییز ثبات او ترانزیت خبرې وکړي. د تکل په وینا چې متکی به د چین د بهرنیو چارو له وزیر سره دوه اړخیزه ناسته هم ولري. با افغانستان حکومت غواړي په دغه سفر کې د افغانستان او پاکستان په دوه اړخیزو سیاسي تجارتي اړیکو سیمه ییز ثبات او ترانزیت په اړه هر اړخیزې خبرې اترې وکړي. د دې ترڅنګ به د هیواد د بهرنیو چارو وزیر د پاکستان او چین له بهرنیو چارو وزیرانو سره په شپږمه درې اړخیزه ناسته کې هم ګډون وکړي. رویټر خبری آژانس د امیر خان متکی سفر ته په اشاره لیکلي چې که څه هم پر هغه له اوږدې مودې راهیسې ملګرو ملتونو د سفر بندیز لګولی خو د امنیت شورا یوې کمیټې پرون نوموړي ته د پاکستان د سفر اجازه ورکړې ده. په خبر کې راغلي چې نوموړی به د مې میاشتې له شپږمې تر نهمې نیټې پورې په اسلام آباد کې د پاکستان او چین د بهرنیو چارو له وزیرانو سره وګوري. د چارو شنونکي بیا پاکستان تر بهرنیو چارو وزیر امیر خان متکی سفر ګټور بولي او دې ته وی ښایي افغانستان ته مثبتې لاسته راوړنې ولري. د سیاسي چارو شنونکی ډاکټر معین ګل سمکنی وایي چین غواړي له افغانستان او پاکستان سره داسې سیاسي او اقتصادي پلاتفارم رامنځته کړي چې خپلو اړیکو ته پراختیا ورکړي. د سیاسي چارو شنونکي روح الله هوتک بیا هیله لري چې پاکستان نور له افغانستان سره په ټولو چارو کې رښتینی واوسي. یو مثبت قدم دی چې د لومړي ځل لپاره د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر ته بلنه ورکول کیږي او د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په سیمه ییزه ناسته کې ګډون کوي. په 13 اپریل میاشت کې ځینو پاکستاني رسنیو هم هغه هیواد ته د افغانستان د بهرنیو چارو د سرپرست وزیر د احتمالي سفر خبرونه خپره کړي ول. د ریل پټلۍ جوړېدو نوې طرحه د دغه ادارې ویان محمد سامی دورانی له رسنیو سره په خبرو کې ویلي چې یاده طرحه سربیره پر دې چې د هیواد لپاره اقتصادي لاسته راوړنې لري په سیمه ییزه کچه به د اقتصادي اتصال سبب هم شي. دورانی وایي دا پروژه به له کورنیو عوایدو څخه تمویلیږي چې اوسمهال یې هم ځینې برخې داوطلبۍ ته وړاندې شوي او تر اوسه د لسو په شاوخوا کې کورنیو او بهرنیو شرکتونو ورته خپل اسناد لیږلي دي. د دغې پټلۍ اوږدوالی 1468 کیلومتره دی او د دې لپاره 3 کاله وخت په پام کې نیول شوی خو موږ هڅه کوو چې مالی سرچینې ورته پیدا او دا پروژه له ټاکلې مودې وړاندې بشپړه کړو، ځکه په هر اندازه چې د اوسپنې پټلۍ اوږدیږي په هماغه اندازه ملي عواید زیاتیږي او خلکو ته کاري فرصتونه پیدا کیږي. په ورته وخت کې اقتصادي کمیسیون د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره د یادې پروژې ګټې او هدفونه داسې شمیرلی دي. افغانستان د ایران له چابهار او بندراباس او د پاکستان له کراچۍ او ګوادر بندرونو سره نښلوي. افغانستان د ختیځې آسیا او ایران، ترکیه او اروپایي هیوادونو ترمنځ د وصل ټکی ګرځي. د افغانستان له لارې منځنۍ آسیا او روسیه له جنوبي آسیا او بحري بندرونو سره نښلوي. په دغه پروژې سره به سیمه ییز اتصال رامنځته او د افغانستان له لارې به ترانزیت او انتقال زیات شي. د افغانستان له لارې د مسکو او ډیلي ترمنځ ترولو لنډ او اقتصادي مسیر به رامنځته شي. د اقتصادي چارو کارپوه عبدالنصیر رښتیا وایي دا پروژه به پر اقتصادي ګټو او لاسته راوړنو سربیره د افغانستان د امنیت او ثبات لپاره هم ډیره ګټوره وي. په هیواد کې به د پانګونې لپاره اعتماد رامنځته کیږي. پانګوال به د قانونونو د استخراج او په نورو برخو کې پانګونه زیاته کړي. په کلنۍ توګه به میلیونونه ډالر له ترانزیت څخه افغانستان ترلاسه کوي. زموږ صادرات به په ښه او چټکه توګه لیږدول کیږي. له ټولو مهمه خبره داده چې په سیمه کې به یو اقتصادي همپالنه رامنځته کیږي چې موږ به د یو دایمي امنیت، تلپاتې سولې او ثبات لرونکي شو. د اقتصادي چارو بل کارپوه احسان الله احسان هم له مزار شریف څخه تر هرات او کندهار پورې د اوسپنې پټلۍ پروژه یو اساسي او حیاتي پروژه بولي او وایي چې دا به د 9 ولایتونو د نښلولو تر څنګ افغانستان په ډېرو سیمو کې له ګاونډیو هیوادونو سره هم وصل کړي.
په دې پروژې سره په انتقالاتو کې اسانتیاوي رامنځته کیږي او پر انتقالاتو لګښت راکمیږي چې دا بیا په مستقیمه توګه په بازارونو کې د توکو پر بیو اغیز کوي. د اوسپنې پټلۍ دا پروژه په داسې حال کې پلانیږي چې اوسمهال افغانستان د 222 کیلومتره فعاله د اوسپنې پټلۍ لري چې پر ترانزیټ سربیره په 1401 کال کې دغې پټلۍ له لارې 4.6 میلیونه ټنه انتقالات شوي دي. هینا رباني کر د ملګرو ملتونو سرمنشي او د ځینو هیوادونو استازو سره پر افغانستان خبرې کړې. په بهرنیو چارو کې د پاکستان د دولت وزیر میرمن هینا رباني کر د قطر د ناستې په څنډه کې د ملګرو ملتونو سرمنشي او یو شمېر هیوادونو استازو سره د افغانستان په تړاو خبرې کړې دي. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د غوی په 12مه پر ټویټر لیکلی چې میرمن رباني د لیدنې په دوحه کې د افغانستان په تړاو د ملګرو ملتونو لخوا د جوړ شوي کنفرانس په څنډه کې کړي دي. دا دوه ورځنی کنفرانس چې پرون د بندو دروازو تر شا پرون پیل شوی و له کومې مهمې پرېکړې پرته نن پای ته ورسېده. د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش د دې کنفرانس په پای کې وویل چې دوی افغانستان یوازې نه پرېږدي، خو دا ناسه د افغانستان د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندلو لپاره نه وه. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي چې د دولت وزیر میرمن هینا رباني کر د یاد کنفرانس په پای کې د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش سره ولیدل. سرچینې یې یاده کړې چې میرمن کر د ملګرو ملتونو سرمنشي ته ډاډ ورکړی چې هېواد یې غواړي له ټولې نړیوالې ټولنې سره د افغانستان په اړه ګډ کار وکړي. د پاکستان بهرنیو چارو وزارت ویلي چې دغه راز دواړو لوري د افغانستان پر بشري مرستو او اقتصادي پیاوړتیا هم خبرې وکړي. د غراز یار وزارت په یو بل ټویټ کې ویلي چې په بهرنیو چارو کې دولت وزیر د امریکا ځانګړي استازي ټام ویس، د روسیې استازي زمیر کابلوف او د اندونیزیا او چین له پلاوو سره هم جلا جلا د افغانستان په تړاو خبرې کړي دي. د سرچینې د معلوماتو له مخې نوموړي په افغانستان کې د یوناما مشر سره هم پر یو لړ موضوعاتو خبرې کړي دي. او وروستی خبر دا چې آیا اجازه ورکوي چې میرمن مستاسو واتساپ ته د خپل موبایل له لارې په پوره ډول لاسرسی ولري؟ د میټا شرکت مشر مارک زوګربرګ وایي اوس به تاسو وکولی شئ په خپلو څلورو موبایلونو کې ورته واتساپ حساب وکاروئ. نوموړی وایي دا اسانتیا د نړۍ د ټولو کارکوونکو لپاره رامنځته کړي او په راتلونکو اونیو کې به هر څوک ورته لاسرسی ولري. لدی مخکې تاسو کولی شول چې یوازې په یو موبایل او څو نورو وسیلو لکه لیپټاپ یا ډیسکټاپ کمپیوټر کې خپل واتساپ حساب پرانیزئ. څلورو موبایلونو کې همغه د یوې شمېرې واتساپ څنګه کار کوي؟ د دې نوې اسانتیا له مخې به د واتساپ کارکوونکي وکولی شي چې خپلو څلورو موبایلونو کې خپل واتساپ حساب پرانیزي، همغه ډول لکه فیسبوک چې څو موبایلونو کې پرانیستلی شئ. واتساپ حساب مو هم لږ تر لږه څلورو موبایلو کې پرانیستلی شئ. که یو موبایل بند وي تاسو کولی شئ د دویم، دریم یا څلورم موبایل څخه پیغامونه واستوئ. د میټا شرکت وایي دا اسانتیا د کارکوونکو په غوښتنه رامنځته کړي چې د ګڼو کسانو لخوا یې وړاندیزونه ترلاسه کړي وو. همدارنګه په یو موبایل کې ستاسو واتساپ د اوږدې مودې لپاره فعال نه وي، نو پخپله په همدې موبایل کې بندیږي او تاسو کولی شئ بل موبایل کې پرانیزئ. یا شرکت وایي دا اسانتیا د سوداګرۍ لپاره هم کارولی شئ. ستاسو کاري واتساپ حساب به ستاسو له څلورو کارکوونکو سره وي چې هر یو یې وکولی شي مشتري ته په وخت ځواب ورکړي. همدارنګه تاسو کولی شئ د خپلې کورنۍ له څلورو غړو سره خپل واتساپ حساب ګډ کړئ، یعنی هغوی کولی شي خپلو موبایلونو کې ستاسو واتساپ پرانیزي او وساري. که لیواله یاستئ چې د خپل خاوند واتساپ په خپل موبایل کې پرانیستلی شئ او یا هم د ژوند ملګري کولی شي د یو بل د واتساپ حساب په خپلو موبایلونو کې پرانیزي یا لاسرسی ورته ولري. ځینو کارکوونکو د دې نوې بڼې واتساپ هرکلی کړی او ویلي دي چې دوی ورته د اوږدې مودې لپاره اړتیا لري. دا ډول په زړه پورې اسانتیاو له کبله هر کال د واتساپ کارکوونکي زیاتېږي. نړۍ کې له 2 میلیاردو زیاتو انسانانو واتساپ کارولو ته مخه کړې ده. یاد ایپ غږیز، انځوریز او لیکنې پیغامونه لیږدوي او انسانان خپل منځ کې د اړیکو ټینګولو لپاره